ډیر خلک د سهار سنت غلط ادا کوي. زه به تاسو ته نن په دغه کلیپ کې د سهار سنت او د فرض او پریکټیکل او آسان طریقه وښایم. د سهار ټول څلور رکعاته مونځ وي چې په هغې کې اول 2 رکعاته سنت مؤکده دي او بیا 2 رکعاته فرض دي. زه به تاسو ته د دغه ویډیو په اوله حصه کې د سهار 2 رکعاتو سنت نیت او پریکټیکل آسانه طریقه وښایم. د سهار 2 رکعاتو سنت نیت. د سهار 2 رکعاته سنت مؤکد مونځ کوم په دې حاضر وخت رضا خاص خدای تعالی لرم مخ مې د کعبې شریفې په لوري. الله أكبر. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. اللهم ربنا ولك الحمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. اللهم ربنا ولك الحمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. کتونکو لکه څرنګه تاسو وکتل چې تاسو ته ما په دغه کلیپ کې د سحر چې کوم 2 رکعاته سنت مؤکده دي د هغې پریکټیکل او اسانې طریقې سره طریقه وښودله. نو دغه کلیپ تاسو په خپل کور کې زنانو ته هم ښودلی شي، مشرانو ته هم ښودلی شي، خپلو ماشومانو ته هم ښودلی شي. او تاسو زما دغه یوټیوب چینل چې کوم تاسو مخې ته دغه ویډیو راغلی دو، دغه ویډیو لایک کې، ویډیو چې نور سره شیر کې، دغه چینل سبسکرایب کې. ان شاء الله العزیز زه به تاسو ته همدغه رقم د منځونو چې کومې پریکټیکل طریقې دي د هغې نیتونه چې په هغې کې کومې غلطۍ وي هغه به تاسو ته په دغه چینل کې ښایمه. اله العالمین دې وکړي چې تاسو دغه طریقه یاد شوي وي. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.